السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید کوم چې جوړ او خوشحاله یاست. نن به ازدا درته ښکاره کړم. ازدا د دې ځای د غټو سټورانو څخه یو سټور دی. فرسین سټور په سټور کې ازدا فارمیسی ستا کلیک هیر ټریول منی حاجی بابا غوښوشان کیک باکس دا ټول شان چې دلته بینر لګېدلی دی دا ګرده درنونه دا شی وایي پکې شته. ویلکم دا انټري ده. ټریول منی سوله دله چې پیسې اخیستې نور ملکو ته ډېر غټ دی. د هغه سره بیا شروع بیا تر هغه سره چې ډېر غټ ځای دی. دا رقم هم برداره دی. دا سرسو دا د باندې چې راسي مطلب یو کونج سو دلته کالي وشان دي د کوچنیانو دپاره او د غټانو دا ماخوا ته دي بوټونه وشان ګرده په دا خوا کې راځي. د دې څه بیا اخوا ته چې دي سبزیجات و هغه شان دي غوښې و هغه پیدا کېږي. تر هغه په اخوا چې بیا دي بیا دا نور د ضرورت شان دي ګرده به په وار سره درته ښکاره کړم. دا بیا د ښځو د کالو ځای سو شانس ولا دا بیا د نارینه‌و د کالو ځای او شانس ولا جراپې مراتې. دا د سټور یو کونج دی. دلته بیا ماشینان پراته دي د ژرې ماشین شام پراته دي. دا د لوټ خوا ده. دا به بیکري د کیکان شان پکې شته. جوسان دي تر هغه سره. دا یو غوښې د کسابي او حلال دی. حاجی بابا حلال میٹ جاپیان जी उर्दू वायदा गर भाईजान एक ये बड़ी बड़ी होल चाहिए जी. और कुछ चाहिए आपको? دا د سپیانو د پشانو خوراک دی. یو مو پشي خوښه ده وخت نور څه لرو بیا چې پشي پیدا کړو دلې به راځو سودا ورکړو. دا بور رانیسو د سپي څخه مې بات راځي. دا نو ګرده دغه د دوی سامانو شان دی. دا د کرپسو خوا ده. موږ په ژبه کې موږ پاپړ ورته وایي. دا ګرده پاپړانې پراپره پارسلان پراته دي. دا وګورئ دا چې نو اوس دلته زما خوریان وایي لکه دغه صیب بلوکاشا صفوان د هغو دپاره به مې راخیستې وای. اوس چې هغه نشته د هغو په یاد کې بیا زه د خپل ځان دپاره راواخلم هغه به بیا پر یادوم. دا بیا د سبزي دي د مټر دي تیار دغه کړي دي ایښې دي میکس سبزي. ما زه کور ته یوسه غوړو ترې ور واچوه پاخه به وي. دغه بینډۍ دي او دې خوا ته بیا دغه غوښې وشان دي. دلته زه په چیش پسې رالم دلته زه په جوارو پسې رالم. دا تیار جواري دي. ما یې په تودو اوبو کې لږ واچوه چې دا یخی ولاړ شي. ډېر خواږه او ډېر خوندور دي او زما ډېر خوښ دي. اوس هغه به راواخلم. دغه یې میده دي خلاص دي او دا چې دی دغه رقم دا لرګي سره دي دا به هم راواخلم. دا مې نه دي کتلي وګه ګورم د دې خوند به هم وګورم. اوبه یې لا سپین کړي دي دغسې ورته پروت دی. دا چش دي والله که چش دي.
ښه د ایسکریمان سوله کم یو به راواخلم ما خو ایسکریم نه دی خوښ زموږ په ژبه کې کلفي مې خوښه ده سو دغه دی دا به راواخلم بله خوندورې شلومبې سته خاص تروې شلومبې لکه د کوچلاق ده دا د دلته هم خلک یې رانیسي چښي یې دا پوره بوتلان یې دا اوس ختمېږي چې یو 2-3 ساعته یا ماښام راسي دا دانه لا نه وي سبا ته نور نه وږدي د شلومبو شوقیان د لیلا پیدا شوي دي دا بې سبزي دي پراته دي تورۍ مورۍ یو خوا ته بېنډۍ پراته دي دلته چې هغه په فریج کې پراته وه دا یې د هغسې پراته دي ما شلومبې راواخېستې نو شلومبو سره بانجان ډېر ښه خوند کوي 2 دانې بانجان به راواخلو دا ښایسته تک تور چمک پسته دا بانجان سوله دا یې پیاز پټاټي او شان سوله دا نو ګوبۍ او زردکي او دغه شانې دي دا چش دي دا هغه شنه پیاز دي زما په خیال څونه غټ و دا خو بیا جواري شوه دا ولا پراسبین دي که چش دي ګوبۍ موبۍ دا بې سیب دي مکس فروټ او دا خو مو وسوه اوس به دلته پیمنټ ور وکړو بیا به نو ځو سټور خو غټ و ګردمونه کوي ګردو ځایو چې نه ولاړو بیا به بله ورځ وکړو ګرده په یوه ورځ کېږم نه اوس چې کم کېدی هغه مې وکړئ کمه سودا او کم ځایو ته چې تلو پر هغه راوګرځېدو چې په لاره په مخکې راتله یا به بله ورځ راسو ګرده به د ښکاره کړو اوس به دلته د حساب ورکړو او زما د نن ورځ دا زده سټور ولاګ امید کوم چې خوښ شوی به مې کوم خوښ شوی زما د یوټیوب چینل لایک سبسکرایب او شیر کړئ ښه وخت ولرئ تر بلې ویډیو